who? Tarek. Tarek. Iman. Iman. Iman ni kaise kide baga dawlo ro kriye istemal hote. No, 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 your brother was a pulau kama zor telecom to lavan ya bbc ya benawa usda yosai dekara lekin your brother was a pulau kama ta sabri ta gore kada pastu vi kada sabash mane mandam sabash yo de institute de ara badam kha mugo de tama your brother said of class costo chera zama da sabu ko nsai julawat bakari خوبدی که خود HTML شده، CSS شده، JavaScript شده، Flash و غیره نو خوبا بگیری کارشوی PHP MySQL گوره کلا چه من PHP MySQL تلاوی دی PHP MySQL من گوره Open Source ده ملغا دست Open Source نده چه مطلب یعنی دی ویب سایت دانلود کولو که من سر PHP لاست نمرا بی زکر دانا PHP پخبلا مغا سرور که باتی کی دی خود تبیا سرور پا چلاشی آلتا یعنی دیاغی پا کور بانی کم restriction نی پابندی نی لکه اون سب وان که باسر ویب سایت دی وان که بروت دی لکه وان مطلب لوکل زیست معلوما خود تا اگر وان تبیا نموزو ما لوکل حاس کلی که مطلب پیچ بی معایدنی پا داخل شما زاغا نتاقی سر نواتن شمی زرنه ما سب پیدا کرد شما یعنی دغه اوپن سورس موږ د دې د خاطر وایو اوس موږ سرونه جوړ کړي دي بله ورځ همېشه بهر ورځم ورته ما نه انګرمن پاسورډ دی درته معلومات هم یاد ورته نو تاسو ته خو معلومات لرم درکړ نو بیا هغه ایمیل ته چې کوم چا نه ما ډومین اخیستی هغه ما ته ایمیل رالیږلی وو سی پینل او سی پینل ما واخته نه وتلی ما سره ورته لاګین پیج ته لاړم براوز ته لاړم او ما د پاسورډ مې سر ورته راوړ ما نه وغیره نو مې کتلې نو دغه سی سورس کور ته موږ لاسرسی نه لرو نو اوس خبره خلاص کوم چې کله موږ یو سایټ ډاونلوډو دی دی سایت سرا دی پی ایچ پی مائی سیکوئل کوڈ نہ راضی نو ہر سرا سی جاوا اسکرپٹ راضی سی ایس ایس راضی ایچ ٹی ایم ایل راضی فلیش وغیرہ وغیرہ ٹول راضی دی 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 ڈاؤن لوڈ کرنے کے پارا ڈی سافٹ ویئر دی لگا مطلب دری طریقے ما تے دی دی خوب بہترین طریقے چتا تا خیر ما ڈاؤن لوڈ تا فہم دے زیات یوز کرے دے دی آئی ڈی ایم بناو باندے دے چھ بناما انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈر مینیجر مگوتو مینیجر مزور دا آئی ڈی ایم بتاسو نے کہ لگا انٹرنیٹ کی بہت پاک تاس تو در کما بتا سو مطلب کنی یہ نہیں دی کہ ڈاؤن لوڈ ہوئی نو انٹرنیٹ اٹول کشتے میں مدد میں دا آئی ڈی ایم مطلب دیکھو ویڈیو دے پارا گاڑی کبدی لنک بانے کے لیے کہ بیاد یہ ڈاؤن لوڈ دے پارا سپیسیفک سائیڈ نا نمبر میں کا ڈاؤن لوڈ ڈاٹ کام نو سائیڈ نا دی زیاد دی آگے تم چتا سلا شی راکھ استے شی مدد ما تا سر پولی کر نو ڈاؤن لوڈ تو چکو لگو تا سدا ڈاؤن لوڈ کی چیز کی مدا آئیڈیا ما سر آلی رشتا ما ڈاؤنلوڈ کرے دے ذرا مدد کا سٹیٹ بھی ہوتا انٹرنیٹ ڈاؤنلوڈر مینیجر دبر آئیڈیا ما کلک کو ما سر دی دی آئیڈیا دا ویڈیو اوپن شو وستا کو چھ پدی کی کم سائیڈ اوپن کرے دی دی, دی کی او کمانڈ دا نام دے سشی گریبر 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 کمانڈ دے تا سر ودی باندې چې تاسو کلیک کړئ او دا تا سایت خپل اوپن کړئ دی چې مطلب زدا سایت په ډاونلوډ وما نو زه اوس په دې باندې کلیک کوم کنټرول سی سره کاپی کوم تا کاپی هم کوم ضرور نه دی خو په دې کې کړه دی په دې ما کلیک کوم سره پنده راځه کنه دې ته اوبس دې تراشه ګرابر باندې کلیک دا غوري په دې کې نه دا یو کوم سره د دې د ګریبر پروجیکټ نه مطلب دا ته چې څه ډاونلوډ دا ستا پروجیکټ سمون دی د خپل نوم ورته پروجیکټ 3 دا تاسو خپل مرزي چې تاسو خو ته ورکوي دا تاسو خپل خوخه ویب سایټ و غیره هر څه چې لیکي دا به بدل شي په دا سٹارټ پیج سلاش ادرس کې هغه کوم سره چې ته ډاونلوډ هغه پات برابر چې کاپی دې کړې پیسټ به کې خپل دې راکړي هغه پات برابر په کسٹم کې د پروجیکټ ټیمپلیټ کې بتا سده ته کلیک کړ او د تیو کمانډ په لاره د سشي د هول ویب د هول ویب سایټ د هول ویب سایټ مطلب دا دی چې په مکمل توګه ویب سایټ ما ته راکړه چې په دې کې څو نه پیجز دي څو نه ارس دي اف بارشا ټول راکړه مطلب د دې ته چې کولای
نور پکې هیڅ نشته بس یو نیکس ته بچ کول غوي او د دې خپل پاتې بای ریفالت تاسو لیکلی سی ډرایو یوزر چې کوم دی رافاف ډاونلوډ ډاٹ کام دا کا ډاونلوډ ته زما کمپیوټر چې خلاص کړتا اوس دا یو چې استاد زما په ډاونلوډ کې نه ده پکار خو کوم ځکه نه پکار دی پور تلاړو ډیسکټاپ یې سلیکټ کو او په ډیسکټاپ کې بلان دی راشو زمونږ HTML ټیسټینګ چې ته دا دی دې کې دې ډاونلوډ شي نیکست نو دا سایت پوری ڈیپینڈ ہے گورے تاسو انڈیکس پیج میں ڈاؤنلوڈ شو چکم ڈاؤنلوڈ شی راتا چک لگے سی ایس ایس فائل نہ گورے چرا اخلی پکچر گورے لوگے چپکی لگے ولے دے موزل تر لاگ دیو گورے انڈیکس پیج اباؤٹ اس کانٹیکٹ وغیرہ چ سو لے پیجز پہ دی کی دا برابر اخلو یا بڑا ڈاؤنلوڈ کو یا بتا سو ڈاؤنلوڈ دے تو تاسو بیٹ ٹیسٹ پہ لوگ کو چ سو ڈاؤنلوڈ ہوے مشکل پکے نشتا وہ زبور مطلب ما سره مکمل سایت ڈاؤنلوڈ کی ٹول نو بس لکہ دا دا سی کار دی چې لکه تاسو کله سبا د ډیولپر چا سره کار کوي تا ته اگزیکټ سایت په ګوته کې چې دا به راته جوړې نو هغه خو ست ته هغه وخت کې هغه ټول خو نس کیچ کولې کله نو ته څه ما خا د خپل سره په لکه کې چې دا به ډاونلوډ کړو او بلی کې میډیټ کړو نو بس دا سی به ډاونلوډ کې به په کې ډیټ وکوي نو تاسو سره خو نه اجد دې تنه چې کاغې ته پیجو نه جوړ کې ګور یو سیمپل پیج من ډیزاین کړو دې دا په کې لګي چې هغه ایکسپرت یو چیرې نو ورته په کې تیرې دا ورته په کې تیرې چې دا پکچر څنګه د تراشي سپیس څنګه د تور کما انیمیشن څنګه کوم یا هغه کانټاکټ پیج جوړ سیس کې اوسو نو وخت دې شو کوم سلاف کوم دا سی سی والا سی سی فکس اند دی تیارې برابرې نو مشکل نه دې کاږي چې فایل به دا څه جوړ کړي لاندې راځو دا لږ دا سکرین دا لاندې دا کوم ټول دا پیج نو ټول بار سره دا ولېږي ته کوم شي دا باندې دې کې سٹاپ هم کې چې څو پیج دا ور شو دا تاسو راځي چې مطلب دا SH SU SH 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 لو پدې کې نه دی لو پدې کې اوستا څنګه دی چې تاسو اوس په لاره پروژه اویا پیښه د استی کولای شي سو پیښه د اویا پیښه د تاسو خپل پروژه کولای شي دا نو اوستا فرد وړي پدې کې لین شو او ډیزاین شو په فیس او کې دی لپاره ما جو باقی به پیچ پیچ کوم ته ډیټا بیس ته ډیټا لګي نه ډیټا بیس ته راځه بس هغه کوډ ورته خبره ختمه شي نو نور له تاسو سره ټینشن ما خپل چې ولا څنګه به کیږي څنګه باندې کیږي نو زه د ټلیکما اوله ما سو هاش سپیس ایجوکیشنل کم بی ال ٹی ایکس دا سی دی زه به کوم څه کوي ډیر لوکس لوکس دی بالکل د دې لپاره دا ډیزاین ځان پورې تاسو پورې ډیپند دی چې څوک څنګه ډیزاین کوي دا به نه نه دا هیڅ هیڅ نه څه نه دی بالکل پاتې نه کړو زمون ډاونلوډ باندې ګورو ډاونلوډ زمون روان دي تا خو حساب ته نه ګورې څنګه می جوړ کړې او شته را سره هغه ته سیده چې یو بدري شاګردان نو اخیستی دي نن به نه خپل مدل ته وسره کړ پرون موږ یې څلور راغل ما ورکړی او تابل راځم راغل لکه نو ما سره په سایډ دی دی دیوار مې ته نو پرون دا نه دا هغه ته ویل الله سره کانداري چې نو بعد مالی چې یو هغه کسان باندې چې مو سره کورس کړی نو مطلب یو شي کې مو شي کې مشکلې بس مو یو تداري کال کې دا داسې کیږي داسې دا ما ته نو ما ته یو ځای ته جوړ کړل نو ولې دا ان تاسو ته نه کوم او ډیزاین کې کار کوم دا یو دی یو شي کې غلط ما کامره چې ته پیدا شوی پیش کې کیو او ما نو سره ګرځي لاس سره کالدار نه دا کړه ته جوړ تو دې دا سایت به موږ ګورو چې دا لوډ شي نو دې کې په خوبي دا تاسو سره کنه
چې مطلب هغه مربوطه ده له دې چې لپاره تاسو اسامین کې اخیستي ګوګل کې سرچ کې چې سکول ویب سایت یا د دې سرچ د سکول بلکې تاسو کلیک کې چې کوم پوښ شو چې مطلب زما ډیزاین بداسي پس ما به د ایډیټ کو کار وکړم چې کوم مخ کې وسو خدا دې دې یو ورځ دې جوړ نو کار نه دی دا ګور دې میاشتو کار نه مخ پر نه نه چې دې ته جوړ درې کسه پلیګي او اش کې جوړ خو کار به تاسو کوئ شپه ورځ خو چې اکم ځي کې مشکله به تاسو سره راهنمایي کړم اوس مونږ به یو یو داسې بیسک بیسک باندې ځو ویو دی خو زه به کوشش کوم چې لاندې طریقې د تو ښیم چې کور خیر ډرینور کې ډېرې سمپل نورې لارې شته دي درته ښیم زه چې زموږ له دې ژوند کې څومره ورسره مخ شوي خالد الله دې څومره شته پکې نو شته نو کېږي دا بل به زبان کوم بس دا سٹاپ کو کنه او دا سر استاد سٹاپ ڈاؤن لوڈ کلوز یس اس دا منیمائز تر سو پوری دا لوڈ کی کلوز سو ایچ ٹی ایم ایل ٹیسٹنگ ہاں تو بو ہاں تو بو درے گے ایچ پر پریس کی دارے لان دین دارے دغه کې مونږ د شپې په نامه باندې نه دا پوره بلانی وسته ده ستاسو دغه نه یو دغه نه یو جواب ورته استیمل انډر سټارټ ټیسټ نو خو موږ ډاونلوډ کمپلیټ نه کوکنا په چې نو په پروجیکټ نو ورک کوي رفا خپل نه دی راغلی ډاونلوډ کیږي دا دی کنه خو هغه کمپلیټ نه شو صحیح ده دا دی وګورې تاسو دا غوښنه شو ته لاس په کې شته خو ته به کومه به نه غواړې ته مشکل نه جوړې لکه دا نو څه سیمپل پیجو نه تاسو خو دلې لکه تاسو کرنٹ چې مستقبل پلیز نشي صحیح ده خیر د دې پرسه کله شو نو کوڅه تاسو لیدلې زی پاتې کوم ډول ته ورته وسه نو کیږي نه کنه نو خو ډیزاین خو تاسو لیدلې صحیح ده راغو شو دلته دا یو مکمل به وایو چې څه کیږي انټرنیټ ډاونلوډ مینیجر دلته می ټاکس بار کې ځو نه ځي چې تاسو راخلې او خپل دې پاتې غره شو کنټرول سی وای او دې راځي په چین تلل شو خا دا ټیمپلیټ روان زتا تاسو خو چې دا مطلب د کوم ځینې شوی دا په تیار شته دی خو شوی دا د دې باندې خبر دی دې باندې کلیک کړئ دا ګورې دې کې راغی نیکست باندې کو لګو کوم ځکه کې فایل سیو کو ډیسکټاپ کې سیو کو خدا په رغه دی فولډر ورته جوړ فولډر ورته جوړ سٹارټ دی right click on desktop new school banavande ya center banavane me jod ke adina pa tu taravlam tab clue ke sul kuch wapas ana pa zamra wa ke che mod kade ho ta center che ban number la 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 اوکے ان کو نیکسٹ ٹائم کنیکٹ نیکسٹ خاطا بس من دا ڈاؤنلوڈ اس رواخ لی تا سنو خپل پات نو هر څه کلوز کړي ته بدام کلوز کما ضروري نه دي اوسر په انټرنیټ کنیکشن تا سره ضروري دي